په بشپړتیا بهیر کې ارزښتمن قدم چې انسان یې د تکامل څوکې ته ورساوه، د اور اهلي کول یا په اصطلاح مهارول و. ځینو انساني انواعو کابو 800,000 کاله وړاندې اور پېژانده او 300,000 کاله وړاندې ترې روزمره ګټه اخیسته. انسانانو اوس د رڼا د یوې منبع تر څنګ د ځانونو ګرمولو، له وحشي ځناورو د خوندي کېدلو، د لوګي په واسطه د پیغام رسولو او تر ټولو مهمه دا چې د غذا پخولو وسیله لرله. له دې وروسته انسانانو وکولی شول هغه خواړه چې په عمه یا طبیعي شکل نه هضمېدل پاخه کړي. اور د خوړو یوازې کیمیاوي ترکیب بدل نه کړ، بلکې د خوړو بیولوژیکي بڼه هم واړوله. پخولو سره په خوړو کې شته جراثیم او پرازیتونه وژل کېدل. په دې سره انسانانو صحي خوراکونه شروع کړل، ناروغۍ کمې شوې او عمرونه یې اوږده شول. د دې ټولو خوبیو سره سره په پخولو سره انسانانو د خوراک لپاره ډېر توکي وموندل چې د اور له پېژندلو مخکې نه شوی خوړلی. همدارنګه پخولو سره د غذا ژولو وخت هم بچت شو. یو شمپانزي د دې لپاره چې خامه غذا هضم ته آماده کړي، د ورځې 5 ساعته شخوند وهي، مګر انسانان د ورځې یوازې 1 ساعت د پخې غذا په خوړلو ضایع کوي. او په دې سره انسانانو ورو ورو دې ته میلان پیدا کړ چې واړه غاښونه او کوچنۍ کولمې ولري. کله چې انسانانو اور وپېژاند، نو په یو رام کوونکي او بالقوه نامحدود ځواک یې تسلط پیدا کړ. تر ټولو مهمه دا وه چې د اور روښانه کول د انسان په جوړښت یا فزیکي ځواک پورې اړه نه لري. مطلب یوه ښځه هم کولی شي چې په یوې سپرغۍ سره په ظرف ته 100 ساعتونو کې ټول ځنګل ته اور واچوي. اور د انسان په ژوند کې د راتلونکي توپان یوه نښه وه.